سلامونه درنو لیدونکو، نن درته د پنه ډک داستان لرم. تمه ده تر پای یې وګورئ او زما چینل در سره هرومرو سبسکرایب کړئ. یو نفر ماسخوتن داسې مهال کور ته ننوت چې بچیان یې وده وو. له ښځې یې وپوښتل: آیا ماشومانو لمونځ وکړ؟ ښځې یې ځواب ورکړ: نه. له لوږې سخت وچغېدل، اوس همداسې په نهاره ویده شول. خاوند یې وویل: زر یې پورته کړه چې لمونځ وکړي. ښځه ورته وایي: که یې پورته کړم بیا به ډوډۍ وغواړي، همداسې ویده به یې پرېږدو. خاوند یې وویل: رزق یې د الله جل جلاله په ذمه دی او د لمونځ په کولو یې زه پرې مامور کړی یم. کله چې ماشومانو لمونځ وکړ، دروازه وټکېده. د ښار یو مشهور تجار دروازه کې له مزدورانو سره ولاړ دی او له خوړو ډک پتنوسونه یې لاسونو کې نیولي دي. سړی په حیرانتیا وپوښتل: دا دومره منظم خواړه مو موږ ته په کومه خوشحالۍ راوړې؟ تجار وویل: د تجار شریکانو ته مې ډوډۍ کړې وه، تر خوړو مخکې مو جنجال وکړ، هغوی بې له خوراک پورته شوه. ما هم ژمنه وکړه چې خپله یې هم نه خورو. هغې کورنۍ ته به یې ورکړم چې له دروازې سره یې څوک را سره مخ شو. زه قسم کوم چې دلته یو څوک ولاړو، زما قدمونه هم همدلته بند پاتې شو، خو اوس هغه هم نشته دی. نو درنو لیدونکو، کوښښ وکړئ چې لمونځ په پابندۍ سره وکړئ، ځکه چې لمونځ سره مو دنیا او آخرت دواړه ښایسته کیږي.